زما مور به تا غولي زشانه زما مور به تا غولي الناین ويم چې دا سر ستانه ما په ماشين مې زما مور به تا غولي بس ته به زما پلار یو زه به ستا زوی یم د دې نه سوا خبرې نشتی پښتانه وایي د پښتو کاڼی په سیند کې نه ورستېږي ستا ته زما زوړ حساب کتاب دی او ته زما سه اوس نوي ارامي توپونه کې چې زما پنجه په پاکستان ولګي زه به لاول په تا سلام السلام علیکم ملګرو شیراز خان یم دویم ورځ د دې لیک ویډیوګانې ګورم ما ته نوم نه راځي چې د سنوم دې تاسو ته کوم درځي ویډیوګانې کتلې وي خو خپل مور په بل باندې چې کوم ده نو هغه الفاظ مې په خوله باندې نه راځي تاسو اوریدل چې دا دې څه ویو ډیر زیات خپه شوم چې کله ما دې دا ویډیو کته او د کوم الفاظ استعمال دا ویډیو را شر لغون ته کې وګورئ یو شارټ شانت میسج در در کوم او کمنټ کې سره خپل رائے ضرور شامل کړي او دا ویډیو مخکې شیر ضرور کړي چې مې باندې ونه کوته زما پلا او زستا خزا ته زما پلا او زستا مور نو ای زستا زستا سپه او وای کله برازي درځم ان شاء الله درځم به ان شاء الله دلته می کاروبار دې په لکونو روپۍ می باندې دي نه نیم کال می تیر کړی په لکونو دو تین لاک ریال می باندې ار ټیم را سره کم اس کم را سره الحمدلله ار ټیم د 60000 د 70000 ریالو کار را سره دی زما دلته اوس خپل تجارت خپل کاروبار خپل لین دین دی لاله او دار سی حساب نه دی زبردرزم زبردست درزم چې نه می دلته کاروبار خراب شونه په پاکستان کې دار سی وړو کې له خونه دی نو ماشوم دی السلام علیکم ټول پښتنو ته سلامونه کومه او پښتنو الله هم خاده آباد لرئ زما د پیج د ختمېدو تاریخ ټولو پښتنو ته پته را چې په کوم ورځ ختم شوی و چې په کوم ورځ باندې د عالم خان شیرپوسا هغه لانجه زمونږ راغله چې کوم سپک الفاظ استعمال کړو غلط او موږ ورته ویي چې ته غلط یې د بښنه وغواړه معافي وغواړه او قلع شه په هغه ورځ باندې زما دښمني سزا شوه وه د عالم خان شیرپوسا تاسو ټولو ته پته ده ټولو پښتنو ته ګواه شئ زما د پیجونه رپورټ کړم دي او ختم کړم دي داغه نه پس بیا غو روپی استعمال کړي او چاله ودونه وکړه او چاله کوی دنه او زې پاره خلکو باندې وکړن ظلم چې زما رچنی تصویر راوغستو زما کور یاد کو زما پیملی یاد کړه زما نرخه زی وکړن ظلم چې نو میرے زیشان سیدا او پلالچ کې ولاغه سکړه کوی دن واده د مسافر پور بو باندې ورسې ولګو صحیح شو ما زیشان ته کنزلی نه دی کړ دا غ زیشانو کنه چې د دد لاس د افغانستان او د پاکستان د پښتنو په منځ کې جنجال جوړ شو د جنډو د سیزلو او د کنزلو او د خبرو لاول هیڅ چا په پاکستان کې دا کار نه کوي د جوړ کړو د شروع کړو نن په پیسو باندې دا خرڅ یا پیسې یا ارزه افغاني ته وای وای دا زما ملمه ده د پاکستان په خلاف راځي د پولیس په خلاف باندې جلسې کوي د جنډې په خلاف باندې پیسې چوالي نو خبرې کوي ویډیوګانې کوي ټولو پښتنو ته پته ده او وزه د پښتون ته پوس کوم دا ټولو پښتنو ته پته ده صحیح ده نو پرابلم په دغه کار کې زما کار نشتی زما اوس بیا چې ته په ذات کې او په پیملی کې او یا پلین او یا زما په مړه ټول فضول باس کوي چې کوم دی نو د دا ویډیو مې بند کا خو ما سره مخ کې په صدر اکبر خان پس یو ویډیو کړی و نو ما د هغه خلاف نه وکړې خو ما پکې صرف یو څو خبرې داسې کړې وې چې دا هغه سره انټروګیټ شوی وي نو هغه ما په یو ویډیو جوړ کړ او ما ته پرسنلی لالو زما واتس اپ ته ما ته وی چې ګوره دا سوشل میډیا ته ما په سره لګي او زه به تاسو لګي ما او چې کم دی نو بس خپل پالور سیوا کوا نو درته ما هغه خبر را یاد کا زیشان او نور احساس او پلانکی دیني ګوره کم خلک چې د دین پسې خندا کوي کم خلک چې د اسلام نه ډایرک راسکی او بل مطلب بل دغه اختیاري د غیر خلکو اسلام کراسکول څنګه دی تاسو وګورئ نور احساس چې کم دی نو شاعرونه وای فضوله شاعرونه سب لګ جنې بسې دا غي شاعرونه بسې ټیک شو کبه هغه شاعرونه ویم نو چې بیا یو جنې سوشل میډیا ته روزي نو د هغه بس عزت پاتې شي چې بیا یو جنې هغه ته روزي په گاډو کې خلکو سره زی او په لایو ویډیو غانو کې خلکو بسې مطلب اک مطابق شاعرونه وی نو سب هغه شاعرونی او سب داسې خلک وی خو زه صرف دی کې د ته دا یو میسج ورکوم دی لګتا چې د خدای انصافدار تا مانی د خپل امور چې د کوم ده نو دا دوم نه زیاته دغه ده مطلب سپکه ده بی عزته ده چې ته داسې په کولی عام په سوشل میډیا باندې راځي په سوشل میډیا باندې داسې قسمه خبرې کوي چې ستاسو د کور کوم خپل ذاتی خبرې وي هغه سوشل میډیا تر وباسي دا سوشل میډیا د داسې خلکو د وجې دوم نه بدنام شوه
دوم نسپک شو چې اوس هغه کې خلک سکی دا کم کار چې دی کوي نو دوم نه زیات سپک شو که یو سړی یو مشر ناسی فیسبوک کې ګوري ځان له نیوز ګوري یا سبل داسې خبر ګوري ځان ته نو هغه داسې خلکو په وجه باندې نشي کتی کم الفاظ چې دا خلک استعمالی کم غلط رویه چې دا خلک استعمالی آیا تاسو دا وایي دا کم غلط رویه چې دی استعمالی دا د استعمالولو ده یا نه ده بله دا راشي نور احساس دا مخکې ته چرته وي چې مطلب ته اوس راځې چې دا زما ښځه را کله سوې کله سوې نه پوهېږو یار چې د سوشل میډیا نه خلکو څه جوړ کړي برل د دې چې سم دي هغې کې هېڅ څه نه وایم خو صرف اور صرف دی ده کې دغه یو میسیج ورکوم چې یار د الله دپاره خپلې موندې خپلې خویندې په دې سوشل میډیا باندې ولې نیلم کوي ولې څه مطلب دی د هغوی سفیده نشته ولې دا خپلې میندې خویندې بیزې ده کوي ډېره زیاته مننه شیرازه پیشل سبسکرایب کې پیج خوم لایک کې وسلام.